کې هیله احترامات ګرانو قدرمنو اوریدونکو ښه راغلاست افغان میډیا دا وخت تازه او پر وخت خبرونو ته په نومړي سر کې زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ دا هم د خبرونو سرټکی د افغانستان د رئیسل شوې ترکیز وکونو نومړي ډله پلازمینې انکریتا رسیدله دی ویل د چې ترکیز وکونو نومړی په وزیل وټکه پاکستان پلازمینه اسلام آباد تا انتقال او د هغه ځای نه بیا د ترکی ملکی هوایي ډګر ترکش ایرلاینز شرکت اروان پاول وټکه کې پلازمینه انکارې ته راغلل. دی ویل د چې افغانستان د ترکیز وکونو د ریسټو پروګرام په هر څه ژر بشپړ شي. دا پروګرام به تلوي ساتونو ناتر شپږ در ساتونو پورې بشپړ شي. دا سرتی د افغانستان، تاجکستان، تاجکستان او ازبکستان او پاکستان له لارې ترکیه ته انتقالیږي. دا چې په موجوده شرایطو کې د افغانستان او ترکیې ته مخامخ الوتنې نه کیږي، نومړی دا سرتیری یادو شوی هوادون ته انتقال او هغه ځای نه بیا ترکیه ته انتقالیږي. ویل کیږي ترکیه په 2002 کال کې د نړیوالو سولاتو د سولې ساتو ځواکونو په چوکاټ کې افغانستان ته سرتیر رسولی وو. همداشان د افغانستان د تورو شپږو کلونو راهیسې د افغانستان د پلازمینې کابل نړیوال هوایي ډګر د امنیت او مدیریت مسؤلیت پر غاړه درلود. په دې چوکاټ کې د ترکیې هیواد ځواکونه اړوندو یو زیات شمیر پاسونونه هم افغانستان تللی وو. ګرانو قدرمنو اوریدونکو دا تازه پر وخت خبر چې تاسو ته